ਗੁਜਰਨ ਦੇ ਨਹੀਂ ਸਦਾ ਤਕਰੀਬਨ ਸੱਚੇ ਮਨ ਪੰਜ ਛੇ ਮਨ ਦਾਣੇ ਗੈਂਟਾ ਕੇ ਉਲਈ ਗੈਂਟਾ ਕੇ ਆ ਦਰਾਜ਼ੇ ਹੋੜ ਕਈ ਦਿਨ ਸਾਲ ਵੇਖ ਮਨ ਕਈ منګه میاش کیږي پنځلس بوجه دانې راوړو دیږي پنځه بوجه د مال لپاره جوار او داسې لس بوره د غنمو خدا ډیره برکتي او خجرنده ده او دا مسلین هم کمه دي که نه دي موږ نه خو شله مالي او نور د دې بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گرانو قدرمند ادی خان موتاس گورے سباون ٹی وی قدرمند راغلم دا غزل مردان بیا قاضی آباد تا او نن تاسو ته یو داسې جرند خیب چې ډیر تاریخی جرند ده نو ورزول ته د چکم مشرائن دي د چا چې دانی رولی کم چې جرند غړي غسر هم په دې والا خبرې کو راځي مون سره اوسه عزتمندو ما سره دلته مشر ناسته چې دې جرنې ته دانی راوړي دا غسر به دې اول خبرې کو السلام علیکم کاکا وعلیکم السلام کاکا څنګه یې خیر دی تاسو دوغان یې څنګه ماما کاکا زما نوم خو په دې رازق ته خجی ریډیانو باندې اوسیدون کې ما ها منګه میاش کیږي پنځلس بوجه دانی راوړو خجی دیږي پنځه بوجه د مال لپاره جوار او داسې لس بوره د غنمو خدا ډیره برکتي او خجرنده ده او دا مسلین هم کمه دي که نه یاره موږ نه خو شله مالي او نور د دې شپاړسمه ده نو په شپاړسمه دړی ده شپاړسمه دړی ده شپاړسم من دی او شپاړسمه دړی مې او ډیره برکتي جرنده ده او وړی چې دین هم برکت کوي اوس مشینانو واده چې دین هغې چې جی د سره نیمه یو بالکل نیمه په منځ او که ټریکټر واده دین هم هغې کله وي ډیزل ګران شو کله وي موبایل ګران شو نو د دغه وجې هر سړی دی جرند ته دانې راوړي د هغه کودینه کې نه د لاسی نه غلامو مشین نه د ګیر چاپیره د هغې نه جمال ګړی نه د سولډیر نه د هغه یایا نه نو دا جرنده شکر دی ډیره کامیاب جرنده ده او ډیره ښه جرنده ده چې دننه وردو جرنګړې کم چیل ته وړکې د سره په خبرې اترې کو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه به جان خیر نامه مسدا اصغر وړه سوم دوره سوم وړه کوي درازي هو وړکې د سلويخ منه کوي او د دې جرنګ سوم کوي د سلويخ منه د سلويخ منه وړکې پورس کې ها پورس دره ته وي د سوم وړه خو جرنګ شو دا 1954 کې جوړه شوې ده او د دې ساوډر یو بابا او شهزاد میر بابا ها هغه جوړ کړي په خپل الله صدا ها ها هو تر اوسه پورې پاړه سم داړې وش پاړه سدړو کې یو داړې پمن کې دونیم سیرا اوس درې سیرې دی پمن کې سوار لسمه داړې جوار لسمه داړې ها
اوس موږ وګورو چې ټریکټر هم راوتی ماشینان هم راوتی خلک هغه ته وګورو اکثر پنی باندې علی کنه بس د دې او د وړو کې مفاهیم اعلان لا پکې نه کیږي بوجه چې څنګه راوړی کښان امانت پر ملاویږي وړې مزیداری روټه مشین والا ہوتے بدر دباسی غاٹی کی خلق غن خو ہڈیر دی خورا دی اس دی یو کا کا دی پندل لس بورے روڑی دی لس من غنم دی پند من جوار دی جوار روڑی دی دی غنم میو شو کل کل تپنم لری بشالین اسا وڈیر شنکر یا یا غلامو اغ مردان پوری دلاسا شدا غون دی دانی دی خورا چلی گی جان ہاں اس والد سے دی نام والد سے ہاں ہاں اس دل تراغلی ہو دوترے کال او شو او بدل تا لگیا یو کتون کو تا سودا جرندگڑی خبر ہم ور دی السلام علیکم کاکا وعلیکم السلام بسم اللہ الرحمن الرحیم دا د قاضی آباد رند زل مردان کی تقریبا پ ایشیا کی پ ایشیا کی د دین اوچتا درند نے سدا تقریبا 6 من 5 6 من دانے گھنٹہ کے اڑئی گھنٹہ کے ہاں گھنٹہ کے ہاں او دل دلری لری نہ خلق راضی بل د دی وڑو چی دینو اغا لک پے وروڑی دی برکت ہم پگشت دے بل د ہاں او بل دا ٹریکٹر یا دا نور مشینان چی نو اگے اغا وڑو کے دونا برکت نی دے دے کہ برکت زیاد بس اغا وای ہاں او دل دلری لری نہ خلق دل راضی لک دا مردان جلے تقریبا دا کارلنگ چونگی پورے یا بابوزو دا کلا پورے بشخالی دا خلق ٹول دے ترازی خدای نور کلے یا شکرن دا خلق دے ترازی و دانے روڑی نو دا پا دے وجہ چے لکہ دا دے اولو پیور دے او سی دی دا دے تاریخ تیات دے دا دے تاریخ چین دا پا سن 54 کے جوڑا شے 2454 کے تقریباً آ 4254 کے دا جوڑا شے تقریباً دا پاکستان جوڑے دونو تقریباً جو 6-7 سال بعد جوڑا شے دا نو تروسا پورے انشاءاللہ کامیاب ده او خلق ولا راضی په اتفاق باندې او دا چکاکا دا د دکلی صاحبزادگان دي داغي خلک بچاګان دي ها او جوړکړی چا جوړکړی مګي پخپل ده ها ها او ګلکار یو عام ګلکار و د دې علاقې شسا وړه علاقې ها شاهزاد میر نوم ها او پاتشي خدای پاک دی وبخي نو دا داغه او کارنامه ده چې زمنګ دی کلی ته پرېخه ده او د دې کلی د خلکو لکه په ته پاک باندې دا شی جوړ شوی دی د حسابګانو جوړ کړی دی نو بد دا زمنګ د کلی د پاره یو ډېر عظیم نعمت دی چې د خلکو تیار کړی دی او برخه شپاله سم برخه ده نو دې کې لکه په ادم د خلکو ته نو خلک په دې وجه ډېر راضي لکه دی بل کاکا ماتو چې مون شلم برخه ورکو آغا داغي دانه چې د چاډېر دانی نو اغي راشي نو چانا تل سم ولي چانا شلم خو لکه عام روټین سره چې نو داش پاره سم برخه ده اډیر مونږ جټیم را کول کته ها ګرانو کتون کو تاسو د مشرانو خبره ور دي اجرندګلی سره هم خبره وکړه په دایې والا حقیقت کې دا یو تاریخ اجرند دا د چې کله جوړ شي په 1954 کې دا جوړ شوی دا او تقریبا زیب چې په ایشیا کې بدا د ټولنا غټ اجرند بل نشته بل دا کومګو ګورو سمره اجرند چې دی هغه زیات کړ د نیرونو سره واپسې پیغه باندې د نیرونو براغلی او دا واقع د اجرند او چې په خول دا د خول د وبدي د یو د دمګړي بدی راځي او هغه نظر می تاسو ته خولي اوس ورکه خپل ور ادیهان جات حد او بعد سه د لوی الله پامان